دلوی او بخون که خدای پنام درن ویلون که سلام ده ننش به خبری ساعت ده خراغلاست. نن یک شنبه ده سوال سوا دره کال ده تلی اتمه چه دو دره سلی ستم کال ده سپتمبر ده نهیم ستم سر برابر ده. پس هر که هم ده سو مهم و خبرون سر جد. په هیواد کې د دایمي سولې او ثبات د ټینګښت په تړاو غوښتنې د ملګرو ملتونو د نهویمې عمومي غونډې په پنځمه ورځ د چین، سعودي عربستان او قزاقستان د بهرنیو چارو وزیرانو په افغانستان کې د سولې او ثبات پر ټینګښت ټینګار وکړ. د افغانستان موضوع د سیمې له سولې او امنیت سره تړلې ده. موږ په افغانستان کې سولې او ټیکاو ته ژمن یو. موږ دغه راز هڅه کوو چې ډاډ ترلاسه کړو چې په هغه امنیت کې چې موږ یې تضمینوو، په افغانستان کې د ښځو او نجونو د مساوي زده کړو د حق په ګډون د ښځو د سولې او امنیت پروګرام پکې شامل وي. د افغان ښځو د وضعیت په تړاو د ملګرو ملتونو د لوی منشي اندېښنه. د ملګرو ملتونو لوی منشي په افغانستان کې د ښځو د وضعیت په تړاو د اندېښنې په څرګندولو سره له سرپرست حکومت غوښتي چې د ښځو پر وړاندې لګول شوي محدودیتونه لغوه کړي. ما باید مکاتب و پوهنتونها را و زمینې کار به خانمها مسایل بسازیم. ټول مسایل د مذاکراتو له لارې، د خبرو اترو له لارې یو میکانیزم جوړ شي تر څو موږ وکولی شو له نړیوالو سره هم مدغم شو. په هیواد کې د اسلامي شریعت پر تطبیق ټینګار د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت سرپرست وایي په هیواد کې اسلامي نظام په افغاني ټولنه کې د اسلامي شریعت د تطبیق مسؤلیت لري. ډېره پرې بحث د امر بالمعروف نهی عن المنکر وزارت دپاره د امیر المؤمنین شیخ صاحب له لورې په نوي توشیح سوي قانون باندې وسو. په دې اړه باندې راغلي هیئت او میلمنو وضاحتونه وغوښتل او سرپرست وزیر ورته تفصیلي ځوابونه ورکړل. له افغانستان سره د نړیوال بانک د 1.2 میلیارد ډالرو مرسته. نړیوال بانک ویلي د 2020 کال له اګست میاشتې راهیسې له افغانستان سره 1.2 میلیارد ډالره مرسته کړې ده. او د لبنان د حزب الله د رهبر سید حسن نصرالله وژنې ته غبرګونونه. د ایران مذهبي مشر سید حسن نصرالله په اسلامي نړۍ کې یو غوره شخصیت بللی او د هغه د وژنې په تړاو یې په ایران کې 15 ورځې عمومي ماتم اعلان کړی دی. له دې سربېره نور خبرونه هم سته نو هیله چې تر پایه مو ملتیا وکړئ. زه سمیع الله امین یم. د ملګرو ملتونو د نهویمې عمومي غونډې په پنځمه ورځ د چین، سعودي عربستان او قزاقستان د بهرنیو چارو وزیرانو په افغانستان کې د سولې او ثبات پر ټینګښت ټینګار وکړ. د چین د بهرنیو چارو وزیر ویلي د افغانستان مسأله د سیمې له سولې او امنیت سره نیغ په نیغه اړیکې لري او په وینا یې باید په افغانستان کې د ځواب ویونکي حکومت له جوړېدو د ترهګرۍ پر وړاندې له اغیزناکې مبارزې او له نورو ورته برخو سره مرستې وشي. په ورته وخت کې د اندونیزیا د بهرنیو چارو وزیر بیا په افغانستان کې د نجونو د زده کړو پر دوام او همداراز پر ځواکمنېدو ټینګار وکړ. د ملګرو ملتونو په نهویمه عمومي غونډه کې د چین، روسیې، قزاقستان، سعودي عربستان او اندونیزیا د بهرنیو چارو د وزیرانو د وینا یوه برخه د افغانستان په تړاو وه. په دې غونډه کې د چین د بهرنیو چارو وزیر ټینګار کوي چې د افغانستان مسأله د سیمې له سولې او امنیت سره تړلې ده او باید له دغه هیواد سره د ځواب ویونکي حکومت د جوړېدو، د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې، د خلکو د ژوند د ښه کېدو او اقتصادي بیارغونې په برخو کې مرسته وشي. د افغانستان موضوع د سیمې له سولې او امنیت سره تړلې ده او مهمه ده چې موږ د ځواب ویونکي حکومت د جوړېدو په اغېزناکه توګه د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې، د خلکو د ژوند د ښه کېدو، د اقتصادي بیارغونې او د خلکو لپاره د ښه ژوند او راتلونکي د برابرېدو په برخه کې مرسته وکړو. پر دې سربېره د سعودي عربستان او قزاقستان د بهرنیو چارو وزیران هم په افغانستان کې د سولې او ټیکاو په تړاو د خپلو ژمنو پر دوام ټینګار کوي. موږ په افغانستان کې سولې او ټیکاو ته ژمن یو. افغانستان باید د سیمې او نړیوالې ټولنې له لورې یوازې پرېنښودل شي او یا هم د ترهګرو ښکار نه شي. د همدې لپاره اړینه ده چې په افغانستان کې روان بشري او امنیتي وضعیت پای ته ورسیږي.
زمونږ اصلي پروګرام له هم د یو باثباته او د وړاندوینې وړ افغانستان پرمختګ دی چې په دې برخه کې یو د باور وړ سوداګریز شریک وي. بلخوا د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف په افغانستان کې د امریکا او د هغې د متحدینو شل کلن حضور د القاعده او داعش د پراختیا لامل بولي. پر افغانستان یرغل او د ائتلاف د شرم وړ شل کلن حضور هلته د القاعده د بیا سر راپورته کولو لامل شو. پر عراق د مستقیم یرغل پایله داعش وه. په دې غونډه کې د اندونیزیا د بهرنیو چارو وزیر هم وایي چې هیواد یې د نړیوالې سولې ساتنې ته ژمن دی. هغه دغه راز په افغانستان کې زده کړو ته پر لاسرسي، پانګونې او د ښځو پر پیاوړتیا ټینګار کوي. موږ دغه راز هڅه کوو چې ډاډ ترلاسه کړو چې په هغه امنیت کې چې موږ یې تضمینوو، په افغانستان کې د ښځو نجونو د مساوي زده کړو د حق په ګډون د ښځو د سولې او امنیت پروګرام پکې شامل وي. که څه هم اسلامي امارات تازه د دغو هیوادونو د بهرنیو چارو د وزیرانو د څرګندونو په تړاو څه نه دي ویلي، خو د دې غونډې په لومړۍ ورځ یې له ملګرو ملتونو وغوښتل چې له افغانستان سره د تعامل په برخه کې خپل ماموریت په سمه توګه ترسره کړي. دا په داسې حال کې ده چې د ملګرو ملتونو نهاویمه عمومي غونډه د سپتمبر په 10مه پای ته رسیږي. د ملګرو ملتونو لوی منشي په افغانستان کې د ښځو د وضعیت په تړاو د اندېښنې په څرګندولو سره ویلي، له نورو نړیوالو سازمانونو او هیوادونو سره یو ځای د افغانستان له سرپرست حکومته غواړي چې د ښځو پر وړاندې لګول شوي محدودیتونه ژر تر ژره لغوه کړي. اسلامي امارات د ملګرو ملتونو د لوی منشي د دغو څرګندونو په تړاو تر اوسه څه نه دي ویلي، خو تر دې مخکې په افغانستان کې د بشري او په ځانګړې توګه د ښځو د حقونو د نقضېدو په تړاو ادعاوې رد کړي او ویلي دي چې دمګړې په هیواد کې بشري او په ځانګړې توګه د ښځو حقونه خوندي دي. د ملګرو ملتونو سرمنشي په افغانستان کې د روان وضعیت په تړاو اندېښنه څرګندوي. انتونی ګوترش له یو شمېر هیوادونو او سازمانونو سره په یو ځای کېدو سره له اسلامي امارته غواړي چې له ځنډ پرته پر ښځو او نجونو لګول شوي محدودیتونه لرې کړي. ما باید مکاتب و پوهنتونها را و زمینه کار به خانمها مساعد بسازیم. بدون از او هر روز فشارها بالای امارت اسلامی افغانستان و ضربه اولش هم مردم افغانستان میبینن، از نگاه اقتصادی، از نگاه سیاسی، از نگاه اجتماعی، که باید ما به این خواستایی که برحق است لبیک بگویم. څو موده وړاندې څلور هیوادونو پر هغه څه نیوکې وکړې چې دوی په افغانستان کې د بشري حقونو نقض بولي او خبرداری ورکړ چې د لاهې په محکمه کې به د افغانستان د سرپرست حکومت پر وړاندې شکایت وکړي، چې ورپسې شاوخوا شپږویشتو نورو هیوادونو د استرالیا، کاناډا، هالند او جرمني له دغه اقدام ملاتړ وکړ. خو اسلامي امارت د دغو هیوادونو څرګندونې رد کړې او زیاته کړه چې په افغانستان کې د هیوادوالو په ځانګړې توګه د ښځو او نجونو حقونه خوندي دي. بهتره دا ده چې ټول مسائل د مذاکرات له لارې، د خبرو اترو له لارې یو میکانیزم جوړ شي، تر څو موږ وکولای شو له نړیوالو سره هم مدغم شو، نړیوالو سازمانونو سره یو ځای شو، او د افغانستان کومې ستونزې، کوم تعبیر او تفسیر چې د نړیوالو له خوا نه کیږي، زه فکر کوم دغه مشکلات د خبرو اترو له لارې نیاز است که حکومت امارات اسلامی یک سلسله تدابیر جدی را در این بخش ایجاد بکنه، چون تمام سرنوشت ملت به می چند موضوع مهم وابسته است. اگر موضوع زنها در افغانستان حل شود، ما امیدوار هستیم که راه باز شود برای که ما با جامعه جهانی یک جا شویم، بالاخره ارتباطات ما هم به لحاظ سیاسی و اقتصادی بیشتر بیشتر شود. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې د استرالیا، پاکستان، جرمني، اندونیزیا، لیختنشتاین او یو شمېر نورو هیوادونو په ګډون د ځینو هیوادونو چارواکو د افغان ښځو پر وضعیت اندېښنه څرګنده کړې وه. د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت سرپرست وایي په هیواد کې اسلامي نظام په افغاني ټولنه کې د اسلامي شریعت د تطبیق مسؤلیت لري. نوموړي د افغانستان لپاره د اسلامي همکاریو سازمان له رئیس سره په کتنه کې زیاته کړې چې دغې موخې ته د رسېدو لپاره به له هیڅ راز هڅو مخ وانه نړوي. د دغه وزارت وین زیاتوي، دواړو لورو په دې کتنه کې د یاد وزارت د نوي قانون او نورو دوه اړخیزو موضوعاتو په تړاو هم خبرې کړي دي. د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت سرپرست د افغانستان لپاره د اسلامي همکاریو سازمان له رئیس سره کتلي او د دغه وزارت پر نوي قانون او دوه اړخیزو مسایلو یې خبرې کړي دي. په دې کتنه کې محمد خالد حنفي ویلي چې په افغاني ټولنه کې د اسلامي شریعت د پلي کېدو لپاره اسلامي نظام مسؤلیت لري او په دې لار کې به له هیڅ ډول هڅو ډډه ونه کړي.
ډیر پر بحث د امر بالمعروف نهی عن المنکر وزارت د پاره د امیر المؤمنین شیخ صاحب لوري په نوې توشه سوی قانون باندې اوس په دې اړه باندې راغلي هیئت او میلمنو وضاحتونه وغوښتل او سرپرست وزیر ورته تفصیلي ځوابونه ورکړل او په دې اړه باندې چې څه شبهات و یا په رسنیو کې یا د ځینو نړیوال سازمانونو له لورې په دې تړه باندې پوښتنې لرلې او سرپرست وزیر صاحب د هغوی په اړه ځوابونه ورکړل. د دغه وزارت ویاند وی چې په دې کتنه کې د اسلامي همکاري سازمان پلاوی ټینګار کړی چې دغه سازمان به هڅه وکړي څو د نړۍ له هیوادونو سره د کابل اړیکې پیاوړې کړي. دوی ویل چې موږ کولی سو د روسیې، چین او جاپان ځینې نورو سفارتونو سره موږ وینو وخت په وخت په افغانستان کې چې دي هغوی ته موږ په دې تړاو چې خلکو منفي انځور ورکړی دي د امر بالمعروف د قانون په تړاو باندې موږ کولی سو چې دا سم ورته تشریح کړو او په دې اړه باندې هغوی ته سم معلومات ورکړو. خو پوښتنه داده چې د اسلامي همکاري سازمان تر کوم بریده کولی شي د افغانستان د اوسنۍ ستونزو په حل کې ثابت قدمه پاتې شي. قسمت ملایم سازی و تعامل با بعضی ارزش های جهانی در کنار ارزش های افغانی و اسلامی میتونه مشوره اساسی بده تا افغانستان بتونه از اون مسیر استفاده بکنه و با آنچه که توقع داره بحث گسترش ارتباط افغانستان با دنیا و تعامل نیک و دو جانبه با همه کشورهای دنیا خصوصا در قدم اول کشورهای اسلامی کمک عظیم و فراوانی را نماید. نمی همکاری و سازمان دا پر طول و اسلامی هوادونو بندی خپلی و تاثیر گذار دی و اثر لری. نو د دې کې چې تا په د قوانینو په جوړیدلو کې تمام قوانین د اسلام په چوکاټ کې جوړیږي، د اسلامي اصول په بنیاد باندې جوړیږي، کچیرته د دې نه مرسته وغوښتل شي دا به بده نه وي. تر دې وړاندې د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت سرپرست د نړۍ له علماو غوښتي وو چې که د دغه وزارت د نوي قانون په تړاو کومه پوښتنه یا اندېښنه لري نو مطرحه دې کړي. نړیوال بانک په خپل یو تازه راپور کې ویلي د 2023 کال له اګست میاشتې راهیسې له افغانستان سره 1,200,000,000 ډالر مرسته کړې ده. راپور کاږي د افغانستان د ټولنې له ثبات او معیشت ملاتړ، روغتیایي بیړنۍ مرستې، له خوراکي امنیته بیړنۍ ملاتړ، د مدني ټولنې د سازمانونو له ظرفیت لوړونې ملاتړ او د وړو پورونو او تشبثاتو پیاوړتیا په افغانستان کې د نړیوال بانک ځینې مهمې پروژې دي. اقتصاد وزارت بیا وایي د هیواد د اقتصادي ودې لپاره باید نړیوال بانک په هیواد کې خپلې نیمګړې پروژې بشپړې کړي. نړیوال بانک په افغانستان کې د خپلو فعالیتونو په تړاو یو تازه راپور خپور کړی دی. په دغه راپور کې ویل شوي چې د 2023 زیږدیز کال له اګست میاشتې وروسته دغه بنسټ د افغانستان د خلکو د ملاتړ په موخه ښځو او نجونو ته د خدمتونو پر وړاندې کولو په تمرکز سره 1,800,000,000 ډالره مرسته کړې ده. د افغانستان د ټولنې د ثبات او معیشت ملاتړ، روغتیایي بیړنۍ مرستې، د خوراکي امنیت بیړنۍ ملاتړ، د مدني ټولنې د سازمانونو د ظرفیت لوړونې ملاتړ، د وړو پورونو او تشبثاتو پیاوړتیا، د افغانستان لپاره د اوبو د بیړنۍ مرستې پروژه او د خصوصي سکتور پراختیا پروګرام د نړیوال بانک ځینې مهمې فعالې پروژې دي. کومکای بشردوستانه بانک جهانی و سایر سازمان های دیگه جهان که در افغانستان کمک میکنه، ای به سود افغانستان تمام میشه و در اینده میدانیم که اقتصاد و بیکاری اردویش با پای استاد کنیم، بیکاری را مکمل از بین ببریم. نړیوال بانک ټینګار کړی چې په دغو ټولو پروژو کې ښځې په محوریت کې دي، څو ډاډ ترلاسه شي چې دا فعالیتونه د ښځو لخوا د ښځو لپاره پلی کیږي. حمایت از تشبثات خانم ها و در کل توانمندسازی اقتصادی خانم ها نه تنهایی که بر رشد اقتصاد خانواده می انجامه، همچنان در تقویت رشد اقتصادی پایدار در افغانستان، کاهش فقر و بیکاری در افغانستان و بهبود وضعیت عمومی رفاه اقتصادی در افغانستان میتواند تاثیر بسیار زیاد داشته باشد. بلخوا د اقتصاد وزارت په افغانستان کې د نړیوال بانک فعالیتونه مهم بولی او ټینګار کوي چې دغه بنسټ باید په افغانستان کې خپلې نیمګړې پروژې بشپړې کړي. بانک جهانی قبلا در سکتورهای مختلف مانند زیر ساختهای مواصلاتی و مخابرات، تولید انرژي، سکتور زراعت، صحت و معارف پروژه متعدد را تمویل مالی نموده است. آغاز دوباره کار پروژه انکشافی نیمکاری بانک جهانی بر علاوه ایجاد فرصت های کاری، تقویت اقتصاد خانواده ها و بهبود ارائه خدمات در مناطق شهری و روستایی سبب توسعه زیربناهای اقتصادی و بهبود وضعیت اقتصادی مردم ما خواهد گردید. دا په داسې حال کې ده چې پر افغانستان د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو وروسته د نړیوال بانک په ګډون ډیری نړیوالو بنسټونو په افغانستان کې خپل فعالیتونه ودرول، چې د اقتصادي کارپوهانو په وینا د دغو بنسټونو د فعالیتونو بیا پیلیدل کولی شي د هیواد پر اقتصاد مثبت اغیز ولري.
په متحده عربی اماراتو کې د افغان سوداګرو شورا رئیس وی د دغه شورا له لورې د جوړې شوې اقتصادي غونډې په دویمه ورځ د اقتصاد او هیوادوال ته د کاري زمینې د برابرېدو په تړاو خبرې شوې دي. نوموړی په متحده عربي اماراتو کې د دغه ډول غونډو جوړېدل د هیواد د اقتصادي ستونزو د حل لپاره مهم ګڼي. په متحده عربي اماراتو کې د افغان سوداګرو د شورا په دویمه ورځ د ملګرو ملتونو د سازمان د ملګرو ملتونو د پرمختیایي پروګرام د امریکا د نړیوالې پراختیایي ادارې او نورو ادارو استازو په حضور کې د افغانستان د اقتصاد او د هیوادوالو لپاره د کاري فرصتونو د رامنځته کولو په تړاو خبرې شوې دي. د افغان سوداګرو د شورا رئیس حاجي عبیدالله صدرخیل وایي چې په دې غونډه کې د کرنې او کانونو د فابریکو د ستونزو په تړاو بحث شوی دی. ننم په دې کانفرنس کې پام دې فوکس وو چې د افغانستان د تجارانو سره او د افغانستان کې خلکو ته څنګه شغل او کار ایجاد کړو. نو په دې باندې ټولو موافقه وکړله چې باید خلکو ته په یوازې دي چې کومک وکړل شي، باید خلکو ته داسې یو پروژې جوړې شي چې خلکو ته کار ورکړل شي. او د بانکي او ملي سکتور د قانونو په برخه کې مستقیمې بهرنۍ پانګونې، تولید او صنعت، د افغانستان پر اوسنیو ستونزو د نړیوالې ټولنې غور، د افغانستان شتمنۍ او د هغې له ګټو د استفادې څرنګوالی هغه موارد وو چې د افغان سوداګرو په دغې دوه ورځنۍ غونډه کې پرې خبرې شوې دي. ای کانفرانس بحث سکتور بانکداری و مالی افغانستان صورت گرفت و همچنان سرمایه گذاری مستقیم خارجی در بخش های معادن، تولید و صنعت و همچنان چالش های اقتصادی که وجود دارد و چیگونه جامعه بین المللی میتونه که با چالش های اقتصادی کنونی افغانستان رسیدگی کنه و پیچیدگی اوضاع سیاسی کنونی بر اقتصاد افغانستان تاثیر گذاشته. بلخ د افغانستان د سوداګرۍ او پانګونې خونوایي چې په داسې غونډو کې باید نړیوال بنسټونه قانع کړي چې افغانستان کې خپل فعالیتونه بیرته پراخ کړي. نهادهای بین المللي و حتی بعض بانک ها، از بانک جهانی، از بانک آسیایی، ده ها پروژه در افغانستان همینطور نیمه کاره مانده، حتی یک تعدادشان بیخی به 90% رسیده و بهره برداری باید انداخته شوه، اما روز به روز خراب شده میرن، پولشان تمویل نمیشه. این بسیار یک ضرورت جدی هستند که امی پروژه ها، امی نهادها پس بین و امی پروژه های خیریه را، این پروژه های ساختمانی و پروژه های انکشافی را شروع بکنن. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو وروسته د افغانستان د شتمنیو کنګلېدل، اقتصادي او بانکي محدودیتونه او د پراختیایي مرستو بندېدل په هیواد کې د بېوزلۍ د زیاتېدو لامل شوي دي. په المار تلویزیون کې مو خبرونه همدومره و. فکر لږ ځنډ وروسته په ټول نیوز کې دوام دی.